بسم الله الرحمن الرحیم زیم عباس جان بنگش یوزل بیا تاسو په خدمات کې ویني وی ویډیو سره حاضر یم ډیر مرګل ته پاتې وی سوشل میډیا باندې مو څو وخت مخکې مختلفو پیجونو مو یو ویډیو چلولی و سید میر اکبر او بغرا چې مو غوی کورته لوړ وو ز اور سره ما مرګل دے جاوید حسین تاسو به پیجنو جاوید حسین جی جی پرچنار پریس پلا مو الته وا ویډیو کړی و سید میر اکبر یو غټه مسله دا و چې یو خو خپله مزور دی کار نشي کوی نو فینانشلی ډېر زیات خراب و دویمه ورته غټه مسله دا وه چې هغه کوم واحد سهارا دی د بڑھاپې کوم بچای و هغه بهر ملکې مزدورۍ ته لاړ و خو هلته بدقسمتۍ سره هغه قید شوی و نو دې وجې نه مو یوه ویډیو کړې وه چې تاسې هغه فینانشل تاسې سپورټ کوئ نو الحمدلله تاسې سپورټ سره د خویندو میاندو دعاوانو سره الحمدلله هغه بچای خلاص ولو هغه خیر و خیریت سره خپل کور ته راورسېدلو نن ماته سید میر اکبر سره د بچی سید مین شاه دوی نن راغلی دي نه رسوی دوی خبرې وکړې جی سید اول خو ډېر ډېر مبارک شه چې بچی د خیر و خیریت سره راغللو نه ته خپلې دې خوشحالۍ اظهار ته څنګه کوي ډېر ډېر شکریا زه دې تاسې ته کوم زه تاسې نه ډېر ډېر راضی یم موتا تو سیدا بچای تو سی پدوانو ای تو سی پدوانو دا بچای موتا را خلاص پلو موتا کور تا رغلو ز ټولو نه خوشوالیم او مدلا ز پدی برخه ډیر شکر کوم سو موتا کور تا روح سلامات رغلو ز دوی تا د خدای اجر ویر کی څومرا مسفرون دی خدای دی حلال منګول ډاکه کی ای چو کور کی بیماران رنزوران وی اغه تا خدای شفا ورکا ای چو مسفرون دی اغه خدای سفر به خطر کا ای چو نری نا اولاد نه وی اغه تا خدای اولاد ورکا نو ز دوی نه ډیر ډیر خوشحال شوم ډیر ډیر ز ته ناراضی یم سی مو بچای مدلا دوی په دوا نو ای دوی پتوانو کورتا روح سلامات را ورسیدلو نو ته مو سره چو چو خیلپ کرده ده کم کم ملکو که ده زا غوی طولو تا دوا کم طولو تا دوا هانی کم چه زب پیز وقت المز کم زب دوی تا سوال خدای تا کم چه خدای اغوی تا عجر بیرکی الهیم اغوی خدای سباب سیلا جوده که اغوی دو خدای علال منگول ادا که کی خدای چې چو نور مسافرون وی سوار وی هغه ته روح سلامات رو واستلې کی زه د خدای ته داس پول کوم زه زه دوی نه ډیر ډیر راضی شوم ډیر ډیر شکریا کوم دوی ته زه دا او سلام کوم ډیر مهرباني بس مولا دا انځه خوشحال او آباد ساته ایمو توسي سارا امين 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 بس زری خبر ده ته چا چا دي سره هلپ وکړلو خدای ته معلوم دي نمي منشو خسته دي کې ډیر د سیمرګلیا دي څه وی ځون زیرول نه غوړي نو خدای غوي ته اجر ورکا صحت تو استخبار دوا وکا نو مسره اوس مین شانسته رسوی دوی خبرې دي ساو کو بسم الله الرحمن الرحیم او زدا عمر ګلونه د مو سپرون وړون ټولو نه ز شکر یاد کوم چې دوی مو سه هلپ کو ز په جیل کې وم مطلب دوی مو سه هلپ کو مو چې سرانه وا چې مو بچو خلاص کی بس مو خدای سره وایو انده خپل کور می اول وړونو تاسو سره وا چې دوی به مو سه هلپ کی وز دوی ته ډیر ډیر سلامونه کوم زه دوی ډیر ډیر شکریا د کوم مولای په سفر به هتره کا پډا کوم منګل خدای خونو ترور سوالې کا چې څه مشکلات وي مشکل خوشاله هتره وي مشکل خوشاله هتره کم آسان کی بس سلام